Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Program Ikhlas Garilu Zakat Rozgar Scheme Sarazim Stasud Ikhlas Khadim Ilyas Sahara. Qadarman Raghaliyo Alaqa Da Zilla Malakand Da O Inzargay Kale De Da Mukhtiar Ali Marhum Pakur Kiyo Sangi Tasu Program Da Yatim Awaz Gore De Ikhlas Paparda Tasu Sangi Ikhlas Rozgar Scheme Gore Ikhlas Ramzan Package Gore Ikhlas Dastarkhan Gore Ikhlas Modern Education Academy De Yatimanano Bachyano Yo Behtarina Idara Gore Kami Chistasu Pamrasta Ustasu Pataun La Tada Da Bachyan Yo Khata Alimo Yo Khata Tarbiyat Hasilevi Alhamdulillah Humda Gashan De Ikhlas Paparda Ustasu Pamrasta Pataun Sarazamungo Program Chalegi Ikhlas Garilu Zakat Rozgar Scheme Chip Pinzash Peto Naziat Program on Alhamdulillah Tarde the Memung Recartel Chipadeke Yo Yo Kortame Lavigi Yo Lakrupe Stasu the Zakat Tapaisona Alhamdulillah de Horet Hom Yo Lakrupe Melo Shividi, the Kakian Nasaramo Judi, the Decorma Sherbachekam de Mazurade, the Kakai Hum Sabakwe Damashum, Hum Sabaklazi, Alakada in Zargay, Horena Bukhtana Kauchipake Paisobani di Sekadi. سروزگار روان کړی دی او د پیسو نو وتا صفای د شوی دو کنه خو اسلام علیکم وعلیکم السلام خو دره ته دفتر ته تاسو راغلی اخلاص دفتر ته تاسو یو لک روپیه ملو شوې مونږ ته یو لک روپیه ملو شوم سو راځي شو د شل راځي کی هغه پیسو باندې خو ته سو کړه مونږ په ځان لغوا واغسته د ماشومان به سکول ته تلو او تل کاری به مل پخ کړو د قشن دی پرتاو نه به خړه جمالی بدای لبتی ماست کوم که چیرته سی په ډیر کله جزان نه چا سر روزگار پیراوان کو خرصون بیت سپایدر ته خوره در غوانه شو ولی راته ونه شو مخکې به وړو لبه متل کاری په خولې دوه ورځې له ماست ورکو اوس ماست شاملې خوري ها اوس ماست شاملې خوري گزاره پکېږي ها گزاره پکېږي ولی کمرونه چې خوره د پیسې تاسو لره لګیل یو لک روپۍ سه زمونږ رونه دي زمونږ خويندې په پاکستان کې دي بار ملکونو کې د زکات پیسې را لګیو د سلا تعداد تاسو خويندې ډيري اوسم په انتظار دي چې مونږ ته هم د پیسې میلاو شي هغه خلکو ته صدوا کوي الله دې کامیاب کړي خدای دې روغ لري او الله دې ولدي وزنه ورکړي او خدای دې مسافر کامیاب کړي خرمنه خوره خبرې تاسو اورئ د کاکرا سره ناستې د کور چې کم مشر بچي دي تاسو نوم دې ما بختیار علي بختیار علی سمر مزیدار نوم دی بختیار څنګه خیر بختیار درته چې په پیسو باندې مور وای مونږ واغستې کنن دا غینه څه پیداو شو تاسو او ها قرمن خوره خبرم تاسو اوریده بختیار علی خبرې هم تاسو اوریده دا غوازانه خوره غستې ده په یو لک روپۍ باندې او الحمدلله دینه دا وخت دومره پای کیږي چې بچانو ماسته کیږي شوملې کیږي مخکې به ترکاری نه خوړه او د بچانو ته چې مسته شوملې میلاویږي نو دا یو غټ غنیمت دی د غریز علاقه ده په هر حال ستاسو هغه را لګیلي پیسې بیا په یو داسې لاسو کې په یو داسې ځای کې انویسټ شوې چې الحمدلله د غوانه به د بچي نوڼۍ لمدوي د دقې شوملو سره د دقې مستو د پیو سره به ډېرو جماعتې کوي د دې سره به پېشمني کوي د دې سره به خوراک سکا کوي دقې پویونه بزان لا چی په خیه نی مقصد دا چې دا بچینن په خېټه موړ وینو دا وستا سو دا یو لک روپو د لاس وی چې د دوه نونه لم د وی چې بس پین وی د پویو بوي ستاسو غره لګلې پیسې یو لک روپۍ مونږ یو ځل بیا الحمدلله په تاسو سیو لګولې چې د دې سر به ورکیږي نه خوره به دغه خیال ساتي دغه با خدمت کوي او بچیان بر دینه لم د نونه خوري مقصد د خبرې دا دی تاسو کو ګورو دا بچي کال دوه کال بعد به ان شاء الله په دومره پیسو خرڅيږي چې د دې کور ولاړ ضرورتونه په ډېر حد پوري تر سره کیږي ان شاء الله زموږ کوشش هم دغه وي چې تاسو د زکات هغه پیسې په داسې ځای کې انویسټ نشي چې یو ټیم یو دوه درې ټیمه څلور ټیمه د بچانو خوراک سکا کوشو دغه پیسو سر ختم شي مقصد به هم دغه وي چې دا پیسې تاسو هغه امانت پرتی وي د یو صدقې جاریه په تور او د دینه د بچي ژوند هم مخ په وړاندې لاړ شي تاسو پروګرام نه سونه مطمئنی زموږ سره کمنټ سیکشن کې خپل رائے لازمی شریکه تر دې د مې کتاب زموږ د اخلاص ویل پیر ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړي زموږ د فیسبوک پیج لایک کړي زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړي او بل آیکن پسې وای دې نه علاوه تاسو موږ فالو کړئ په انستګرام چې در رسیږي هر اواز تاسو ته اوخ تاسو پلی سٹور نه د اخلاص ویل پیر په نوم اپ هم ډاونلوډ کولای شئ او تاسو هم زموږ پروګرامونه کتای شئ خوشاله اوسئ آباد اوسئ د خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ اخلاص غریلو زکات روزګار سکیم نه تاسو نه مطمئنی د کم نه چې داسې لا تعداد بچیان مستفید کیږي زموږ سره خپل رائے لازمی شریکه کیمرامن ویجان سره الیاس سهار لور کې اجازه دلوي الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته